د کومراټ نمک کې پوینټ د تور یو د تور یو چې کوم تاریخ او هغه مونته د دې ځای مقامي خلکو وې چې دا د یک سلاجیت مکسی وی دی او دا د دردونو علاج دی یو ټونیک دی بالکل مونږ به منوځو کې چې مونته خو نه علم نشته باقي د ویو تاسو ګوره پنځیدار پر سکون تاسو خپل تمبو هم ځان سره وړی شي هوټل هم شته مونږ اوس دلته کوړې مو آرډر کړې دي چای به مسکو او دا اختر منیر خان دی عبدالخان صاحب دی عبدالخان صاحب دا راته ووایه تاسو د چکر لره ووتی او دا ملګري مونږ هم ځان سره اخیستو تاسو مطلب یو زما په خیال دی دوه درې ورځې کې به یو 50,000 ستاسو لګولي نو دا 50,000 ستاسو ډوبې شوې خو نه سادغه هم ته یوړو دا ڈوبی نشوے بلکہ دا یو دا سے پیسہ وصول دا غوشو خدا پیسے لگی دی ہوئی خلق منگ دا غیر پر بدل کی دا سے زی نولی دل چاہ منگ مخ کی نولی دل کم دا قدرت شاہکارو دوم رخ کلی زین دی دوم رخ خشتن زاری دی دون رخ کل موسم دی دلتا چی لکا زم سنگا چی زمون پہ علاقہ دا پو ما یخنی لی دا پشان دلتا یخنی دا او داسې نظارې دي چې داسې نظارې په پاکستان کې بل ځای کې نشته ډېر ګرځېدې ما خو دومره خپلې زینه او په دونه کم بجټ کې دا لکه په بل ځای کې پاسیبل نه ده دلته کې چونکې رهایش مرزان دی فوډ مرزان دی نو بل لکه چونکې لارې لږې خرابې دي دا ټرانسپورټیشن لږه خرچه دغه ټرانسپورټیشن خرچه ده خرچه ده ادروایز نور لکه تا ته په 1300 روپۍ خپلې کمره ملوږي مزر اتسا و روپے پی دشپک کسان پا مزیدار آغا فوڈم کی گی دا یو ٹیم نو دکا دا گا یو خبر دا کولی زیدی سادو بار بار را چی دی اختر منیر سیب تا لگ را کمرہ مخامخ گئے او دا لگ بنیزدیم گچی آوازیم رازیم اختر منیر سیب تا سو خو وقت پا وقت را غلی ہے او دا تو روپے تا سو مخ کنی دلوے اس پا که دا لگ تبدیلی گونتی نی محسوس کوئے افضل خان دے اللہ کو بچو خوشار کی دے دلی کمو یعقوب خان نمو اللہ پاک تے سر دا خورو بخی اغا افلار میں نیاش کی یو دل دل سخی سیب تا دا سیونے بے کول آغا افضل خان دے ناغوی شراش ہے نند باندے دے علاقے سیاہی سیاحت زکو با دا متاسم باندے دے 15 روپیرہ کو مدارو کی ندی دل تا دا شاوری خان دے دوی وادم و اغمو کو آئی کے ڈیر اچت پروگرام ہو ڈیر ٹراؤٹ کمان اور دیر وے تاوان اور دیر وے واقع پخڑی منور خان منور خان ڈوڈ اکڑے بیا شاوری خان اکڑا دیر اکھے تو منگا تلو ندا حسن او خود دالار ورس خراب ہو ندا سے خاص پا سو پر رسیدی نشو سو پر رسیدی نشو او سو زو ویم چھے دی کمت دی تو اوکا تیر میں شان راز ویم چھے دو دمرا دکھے چھے عبدال خان او جواد خان گوڑی سی پتو کو دی دی تا نور آگری دی علاقی تا بی پر بیزر لاری امو خو دیر آگری سن پچس سی چی اس سی نا دی دی تا مونگ آگری و دیر زمانو شو دیر زمانو دیر زیاد آگری خدا نن چی مونگ دا توری با اس کلی او دا سی پت غالبا چی دا سی پت تا ستا دی نو پتا دا دی مونگ دا سر عجیب تا مونگ تا چاگب نو کری چی دا دی جواد خان تا پوسو کرو مونگ تا بس کری او دا دی دیر بو بڑی ری دا دی دیر خراب رو تو او دومر خیستا دی چی پکی ناس تا با دی که توش با خیستا با دی پا توش وی دل تا بسیر بانده وی مونگ برا تلو برا باندو تا واقع دی پوری تلو بیا خوانیو تری خو دی علاقی چی برا تلو دا خسن او نو دا زمون سر مطلب مونگ مل مانو لکھ چکو اور بخو زمونگا افضل خان ہو خرچہ کو دپو مونگا کڑے دا اور بہرحال مونگا ٹوٹ اللہ دویم پیرا کے فیملیز راولم اور زمونگا دا پیج جواد خان تنگی پہ یوٹیوب اور پہ فیس بک سادہ جون گور ہے فیڈ بیک ضرور رکھو ہے خوشحال آباد اسے